بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پولیمورفیزم سٹارټ کړی. پولیمورفیزم مونږه فنکشن اوورلوډینګ او کنسټرکټر اوورلوډینګ د دوه اگزامپل وکتل. د تھرډ اگزامپل ګورو. دا مونږ سره کمپایل ټایم پولیمورفیزم اگزامپلز دي. پولیمورفیزم کله چې یو سپیسیفیک فنکشن یا اپریټر یا کنسټرکټر ډیفرنٹ بیهیویر شو کوي مونږ سره په سیم بلاک اف کوډ کې، دغه مونږ ته پولیمورفیزم یو. په دغه کې مونږه compile time the operator your behavior ګورو. نورمالي موږ سره په object oriented programming دا یو بیوټي دا چې operator overloading پکې چې شولو دا پکې possible شولو. operator overloading که موږ جنرالایز خبره وکړو نو موږ په operator overloading کې د operator چې کومه functionality دا ریډیفاین کوو چې شي لپاره د user defined data لپاره. موږ سره چې څومره operators دي مو د پهله دوه چپټر تاسو لپاره د سلاید فارم کې نوی اډ کړی. دا مې پکې اډ کړي چې نن که مکمل شو که سبا مکمل شولو زه به تاسو سره کمپلیټ د ټول سلاید شیر کوم د غونډ مکمل کورس والا. بیا تاسو ځان سره ساتلی هم شو پرنټ که وباسو ته چېرته نوټ شکل کې به سره کوم لیکلې نوره به مې له فایده درکړي. نو په اپریټر اوورلوډینګ کې نورمالي موږ سره چې څومره اپریټرز دي دا د بلټ ان ډیټا ټایپ دپاره ډیفاین شوي دي. مطلب موږ سره مختلف قسم اپریټر دي، بعضې د کمپیریزن دپاره، بعضې د نیومیریک اپریشن دپاره، بعضی موږ سره د ایډیشن ارتمیټیک اپریشن لپاره، بعضی موږ سره د ریلیشنل اپریشن لپاره. مختلف قسم اپریټر دي چې دا موږ سره ډیفاین شوي دي دغه فنکشنلیټي د څه شي لپاره. یو اپریټر دی کېدای شي تاسو ته موافق چې ټیم کې ذهن نه وتلي ټرنري اپریټر چې دی ټرنري اپریټر د دغه اوورلوډینګ نه کېږي. که چا نه پوښتنه وکړله ټرنري خو موږ سره یو اکلوته اپریټر دی که نه، ساین اف انټروګیشن او کولن. دا نورمالي د کنډیشنل سټیټمنټ دپاره استعمالیږي او دلته د کنډیشنل سټیټمنټ دپاره نور مختلف قسم سینټیکس دي چې په باندې موږ کنډیشنل سټیټمنټ ایوالویټ کولی شو. د دغې وجې نه که چا یې نه پوښتنه وکړه اکثر په وایوو کې پوښتنه کوي چې ټرنري اپریټر موږ څرنګه یو اگزامپل وایه دا به موږ څرنګه یخ کوو اوورلوډ کوو. نو ټرنري اپریټر دغه اوورلوډینګ یې موږ سره نه کېږي. دا موږ سره داسې دی چې دغه اوورلوډینګ نه کېږي. دلته موږ شی کوو که موږ وکړو ډسټنس، دا موږ جنرالایز شی جوړ کړو، یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ هم جوړ کړو. ډسټنس په نامه باندې موږ سره ډیټا ټایپ نشته دی. اوس دا ډسټنس چې دی دا به په څه شي کې په یو یونټ کې به وي. نو موږ د یونټ شی واخیستو، دا موږ میټر واخیستو. د دغه ډسټنس د دغه یونټ د انیشنایزیشن دپاره موږ شی واخیستو، موږ یو کنسټرکټر فنکشن واخیستو، په دغه کې موږ شی ورکړلو، یو سنګل پیرامیټر هم ورکړلو. دغه دا مطلب دی چې دلته ما شی وکړلو پیرامیټرایز کنسټرکټر مې یوز کړو. زه چې کله هم د ډسټنس آبجیکټ جوړوم په دغه کې به خامخا زه څه شی ورکوم، یو ویلیو به ورکوم. که زه یو داسې آبجیکټ ډیکلیر کړم چې پخ کې ویلیو نه ورکړم دا به ماله ایرر راکوي. په دا باندې څه به ایرر راکوي ځکه چې ما ډیفالټ کنسټرکټر نه یې لیکلی. په دغه باندې خو به ما سره چې دا کوم د میټر ویریبل دی د دغه څه شي والا د دغه ډسټنس کلاس والا د دغه ممبر دی د دغه انیشلایزیشن مو وشي. بیا موږ سره دلته به زه تاسو ته جنرالایز سینټیکس ولیکم د څه شي والا د اپریټر اوورلوډینګ والا. اپریټر اوورلوډینګ موږ سره اولنی هغه څه شی دلته لکه څرنګه موږ سره یوزر ډیفاینډ فنکشن وي، ریټرن ټایپ وي، بیا موږ سره کی ورډ اپریټر وي. د کی ورډ اپریټر نه بعد موږ سره څه شی وي چې کوم یو اپریټر ته اوورلوډ کې اوي، هغه نه بعد موږ سره دلته څه شی وي، دلته موږ سره پیرامیټر لیست وي. په بعضې کیسز کې موږ سره پیرامیټر لیست شوي دا بلینک وي. لکه په کوم کیس کې مونږ چې کله پریفکس انکریمنټیشن یونري اپریټر اخکو پخکې مونږ هیڅ شی هم نه لیکو. نو ما ډیفرنشیټ کېدو لپاره چې مونږ پوسټ فکس اخکو نو مونږ یو ډمي آی ان ټي لیکو. ډمي آی ان ټي نور هیڅ مینینګ نه وي، صرف ډیفرنشیټ کېدل وي چې دا مونږ سره څه شی دی، دا مونږ سره د پوسټ فکس انکریمنټیشن دپاره دی. کله چې مونږ باینري اپریشن کو مطلب باینري دوه آبجیکټ سره جمع کوو په باینري اپریټر سره، یو موږ سره یونري اپریټر یو باینري اپریټر. نو په باینري اپریټر کې مې موږ سره د اپریټر یو په لیفټ سایډ باندې یو په رائټ سایډ باندې ډیټا وي. نو دا لیفټ سایډ والا چې کومه ډیټا وي دا موږ سره ډایرکټلی اکسیسیبل وي. چې د رائټ والا وي رائټ والا به څه شی کې دا به په پیرامیټر کې پاس کوي. او دلته به موږ د همغه ټایپ شی کو یو ډیټا ټایپ پورته اخلو. دلته اوس که موږ وکړو په دغه اگزامپل کې نو موږ سره د دغه ریټرن ټایپ شی ډسټنس دی. ډسټنس دغه څه مطلب شولو، دلته موږ څه وکړلو دا موږ یو لاین ولیکلو. د دغه لاین څه مطلب دی، دا فرست لاین به تاسو ته ښکاري. دلته موږ شی لیکلی، ډسټنس هم لیکلی، اپریټر هم لیکلی، پلس هم لیکلی او بیا ډسټنس لیکلی.
دغه دا مطلب دی چې کله د اپریټر پلس خپل فنکشنالټي ختم کړي نو دا به څه ریټرن کوي د ډیسټنس ټایپ یو آبجیکټ ریټرن کوي دا د فرست ډیسټنس مطلب شولو دلته څه شولو دغه دا مطلب شولو چې د پلس پرایډ سای باندې کوم ډیسټنس ته اب مطلب یو ویلیو به اب راوړي او په دغه ډی کې چې کوم مطلب موږ سره میټر ویریبل دی په ډی کې څه مطلب د ډیسټنس ډی چې جوړ کم نو په میموري کې ګوره تاسو ته ډرا کم دلته چې سم کې دا میموري کې موږ سره څه کله چې زه د ډیسټنس کلاس په آبجیکټ جوړ کړم مو چې جوړ کړم نو ولیکلو چې D1 او D1 چې موږ دلته پیرامترایز کنسترکټر دي کنه دلته به څه ویلی وکړم مو بیا چې ولیکلو مو ولیکلو D2 دلته په 200 ولیکلو نو په دغه D1 باندې څه وشي موږ سره په میموري کې داسې لوکیشن کریټ شي په دغه کې به څه جوړ شي په دغه کې به موږ سره د میټر په نامه باندې یو ویریبل جوړ شي په دغه باندې به لیبل D1 ولګي په دغه کې به څه چې کومه ډیټا په دغه D1 کې وي د D1 کې څه هند اوبه د په کنسترکټر باندې دا شي کنسترکټر د ډیسټنس په ډیسټنس کې دلته موږ سره د انټیجر ټایپ انټیجر څه هند دی دا ویډیو براوړي دا به دلته واچي دلته باندې شي یا چې کومې موږ سره D2 په D2 باندې موږ سره په میموري کې داسې لوکیشن به کریټ شي په دغه کې به څه راشي میټر به راشي اوس په دغه میټر کې به دلته ډیټا راځي په دغه D2 کې چې کومه ډیټا وي دلته موږ سره D1 کې 100 وا فور ایگزامپل دلته 200 ده دلته موږ سره د ډیسټنس په نامه باندې څه شته یو کنسترکټر شته یو انټیجر ویډیو ورته د انټیجر ویډیو دلته څه 200 دا براوړي دا به دلته واچي 200 اوس د زد څه کوم دا ډول اوبجیکټ سره یو سب کام دلته مو پلس ولیکلو چې پلس مو ولیکلو نو اوس چې کله فور ایگزامپل دا دوه ویډیو سره جمع شي دا زه ډایریکټ مطلب په دغه اپریشن فنکشن د دوه چې کوم سم دی د دوه اوبجیکټ سم په دغه کلام چې صدا نو دا وسه اساین کې شي تا د ډیسټنس ټایپ یو ویریبل تا نو فور ایگزامپل دلته څه ولیکلو D3 مو ولیکلو دا D3 ته به زې اساین کړم D3 ته چې زې اساین کړم نو په D3 باندې دا موږ سره د ډیسټنس ټایپ ویریبل دی په میموري کې به کریشن وشي دلته به څه راشي میټر به راشي او دا ځکه به موږ سره څه وي دا ډیټا به کومه راشي د دوه دوړو سم به راشي اوس د دوه دوړو سم سره کې راشي دا ډیټا چې کومه دا ډایرکټ اکسیسیبل ده دا به مو سره هند شي پلس دلته به شي په د D2 کې چې کومې موږ سره میټر دی په د میټر کې چې کومه ډیټا ده دا سره جمع کړه او دلته 100 دی دلته په D2 کې څه دلته 200 دی دا دواړه سره جمع شي دغه دا کوم چې سم دی دا به په D3 کې چې کوم میټر ویریبل دی دا به دلته اساین شي نو دلته به موږ سره څه راشي دا مو درې وړو به سم راشي په لږ دا لاست ټیکنیک کې موږ څه کړی دی د دغه چې کوم د کیلکولیټډ ویډیو د کیلکولیټډ ویډیو موږ سره انټرکټ شوی ده اوس کله د خپل وکړو په دغه سټیټمنټ کې مو کار کړی دی او څه کړی دی دلته مو لیکلي چې ډیسټنس او 10 کې 0 ورکړی دا څه نه ورکړی ځکه چې دلته چې کوم دا لوکیشن دی دلته موږ سره سنگل کنسترکټر دی کوم یو کنسترکټر دی ډیسټنس او دلته یو انټیجر ټایپ ویډیو وړي فزه دا ونه کوم نو دا به مولا په دغه باندې ایرر وکړي چې تو یو آبجیکټ جوړ کړو بغیر د شي نه بغیر د ویډیو نه نو مولا ویډیو څه کړلا دا ویډیو مو 0 کړلا 0 خو به شي نه صرف مو څه کړلا اوس کله 0 موږ په دې چې موږ سودا یو انټیجر ټایپ ویډیو کړو او دلته موږ سره څه دلته موږ سره 0 د 0 دا به راوړي مخکې د اپریشن نه دلته به 0 واچي ورته نه مخکې مو څه کړی د جمع کېدو نه مخکې اوس دلته دا میټر چې کوم دی دا کوم میټر دی دا میټر دی تاسو څه مو وی چې د پلس په دغه سایډ باندې چې کومه ډیټا ده دا ګوره موږ سره د پلس په دا لیفټ ورته کړه په لیفټ سایډ چې کومه ډیټا ده ډایرکټلی اکسیسیبل ده نو دا میټر موږ سره د پلس په کوم یو آبجیکټ کې D2 وي نو دا به د D2 ډیټا یې کې D1 ته ولیکي فور ایگزامپل دلته مو شي لیکلی دا سمپلیشن دلته ولیکم چې 200 پلس D1 ډاټ میټر یا به زه دلته سمپل ولیکم چې میټر دلته مشه D1 ډاټ میټر اوس دا میټر چې کوم دی د څه مطلب شو چې دا چې کوم په D2 کې کوم میټر دی نو په دغه کې دا اټمین چې مو D2 څه کړل دا په داسې شکل کې لیکم مو ولیکم چې D2 D1 داس یو کیس سره دا نو دوی موږ سره څه دی دا ډوړه قسمه لیکل شي چې په دغه سیټ د څه ولیکلو د دغه چې کوم په میټر کې کومه ډیټا یا به ډایرکټلی اکسیسیبل دا سمون سره د دغه میټر کې او دغه سیټ ولا به تور سره د آبجیکټ لیکي هغه نه بعد به تور سره راځي نو دلته مو آبجیکټ څه لیکل سمپل دین لیکل نو په دغه کې چې کومه کاپی شوی ډیټا ده کومه پرایډ سیټ باندې موږ سره دلته په دغه کې کاپی شوی په دغه میټر او د کوم په لیفټ سایډ باندې دا دوړه سره جمع کړه او په دغه ټیم کې چې موږ دغه نن څه نامه وکړل دا موږ یو ټیم
object نه معلوم کړی په دغه ټیم کې چې کوم د میټر دی دا شی که دا دغه ویلي به انیشلایز ده چې انیشلایز کړلو دا کمپلیټ په دوزه کې شي راشي 300 به راشي اوس دا کمپلیټ شی دا object دی دا په دغه کې فنکشن هم شته ورسره شی ډیټا هم شته دا شی که دا ریټرن کړه دا ټیم کې موږ سره شی دا object دی دا ریټرن شي کوم ځای کې ریټرن شي چې کوم ځای نه موږ کال کړی دی په ډسپلی باندې به شی وکړو ګوره دلته وکړو تاسو ته کلیر شي موږ شی وکړلو دا یو object هم جوړ کړلو d1 ویلیو مولا ویل کړه دا موږ یو بل object جوړ کړلو دلته d1 مو په شی ولیکلو په لیفت ساید مو ولیکلو یو دغه چې کوم دا 10 دی اب ډایرکټلی اکسیسیبلی ای 20 سره به شی وي دا سره به object لیکي په دغه کې میټر ویریبل شته په دغه کې میټر شته په دغه کې میټر شته په دغه ځای کې چې کله دا اپریشن وشي دا په کوم ځای کې کیږي چې کوم ځای کې موږ اپریټر اورلوډینګ کړی دی دا هغه نه بچ شي کیږي یو object پر ریټرن کیږي دا وکړو دا موږ یو object ریټرن کړی کنه دا ټیم څه دی دا ډیسټنس کلاس یو object دی دغه ته موږ څه دا object دی او دا object مو ډیفالت 0 نه انیشلایز کړی بره من تاوال وخالو سلام انیشلایز کړی ځکه چې مو سره ډیفالت پیرامیټر ولا غشتانه نه چې نشته نو موږ به پکې په خپل باندې دا شی کو 0 به پکې ولیکو 0 یو پیرامیټر دی او ټایپ یې انټیجر دی نو موږ سره بغاچ کوم کدا ونه لیکي دا به ټول بیا په دغه چې کوم موږ د ډیفالت پیراغلی کله په دغه باندې به مولا ایرر راکړي په دغه شی دغه ایرر نه بچاو لپاره موږ شو کړو دوزه کې دا اولی کله دا بلاکم کې دا لاینم کې ولیکلو خدل ته به انیشلایزیشن دغه سم د ویلیو نه وکي په d3 باندې به شو کې دا ویلیو به موږ ډسپلی کو دا به زه کمپایل کوم دا به زرن کم ما سره هیڅ شی وکړلو ته دواړه کومه پرې چې دا سټیټمنټ نه لیکلی دا 13 نه واخله تر د 17 پورې دا به تاسو سره دا اپریشن باندې ایرر کوي زه دا نه پیژنم نو موږ شی وکړو اپریټر اورلوډینګ وکړو د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ لپاره نو دا موږ سره کمپایل ټایم پولیمورفیزم دی رن ټایم پولیمورفیزم به ان شاء الله مختلف اگزامپل سره پخ کې ورچوال فنکشن دی یو فنکشن اووررایډینګ دی او پیور ورچوال فنکشن دی دغه کې څه فرق دی دا به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو